یا سوریه بود. صورت چیه؟ صورت چیه؟ به تلاوت یا سوریه بود. در آخری صورت نمود شما به تلاشی الله کم تکاسل سر. سر بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. دا ترجمة أو دا تفسير بدرس كي إن شاء الله تعالى من سورة القارعة مختصر شان ترجمة تفسير كو سورة القارعة ما كي سورة دي ما كي نازل شوية دي او په تلاوت کې یو سل او یو نمبر سورت دی. په نزول کې په سلسله النزول کې دیرشم نمبر سورت دی. بعد سورت قریش نازل شوی دی، ایله کې قریش پس د هغې نه دا سورت نازل شوی دی. نوم یې دا یو نوم دی سورت قارعه. اکثر سورتونه د هغې د نومونه زیات دي، د دې دا یو نوم دی سورت قارعه. او قارعه ورته ځکه ویلی شوی دی چې په دې کې صورت کې بحث د قیامت دی، د قیامت هیبت پکې ذکر کیږي، ځکه ورته قارعه ویل کیږي. او قارعه هیبت ته ویلی کیږي، سخت آواز ته ویلی کیږي. او د نازلېدو زمانې هم دا صورت د ټولو په نیز باندې چې کوم دی مکي صورت دی، د ابن مدودیه او د ابن عباس رضی الله تعالی عنهما نقل دی چې دا صورت قارعه په مکه کې نازل شوی دی. ربط یې د مخکې صورت سره دا دی، مخکې صورت کې ذکر وشو د خلکو د بعثت ذکر وشو. نو په دې صورت کې د هغې دوه قسمونه ذکر کوي. هلته ذکر کړي چې خلک به راپاسېږي د قبرونو نه، اذا بعثر ما فی القبور. نو خلک چې کله د قبرونو نه راپاسېږي نو بیا به څه کېږي؟ نو دلته هلته د دې ذکر شوی چې خلک به د قبرونو نه راپاسي. دلته ذکر کوي چې هغه بیا دوه قسمونو ته ذکر دوه قسمونه به شي. هغه خلک چې کله راپاسېدل په دوه قسمه به وي. دویم ربط یې د مخکې صورت سره دا دی، هلته زجر ذکر شوی منکرینو ته، زجر یې ذکر کړی منکرینو ته. نو په دې صورت کې اوس هغوی ته اخروي تخویف ذکر کوي، اخروي تخویف. مخکې صورت کې بحث د اصحاب القبور شوی چې بعث، چې اصحاب القبور به راپاسېږي، خاوندان د قبرونو به راپاسېږي. او اظهار ما فی الصدور شوی که نه، چې د سینو کې چې څه دي هغه به ظاهر شي. مخکې صورت کې د دې ذکر شوی و. نو اوس په دې صورت کې د هغه وقت نوم ذکر کوي چې دا کله به کېږي. د هغه وقت نوم ذکر کوي چې هغه دغه شیان چې کله کېږي، بعث فی القبور و اظهار ما فی الصدور، دا به کله کېږي؟ هغه ورځ ته قارعه ویل کېږي، په قارعه کې به کېږي. او د هغې احوال یې به ذکر کړی دی، د قارعې. نو دا یې درېیم ربط شو. بل دا داسې ده لکه د دې سورة عادیات تتمه چې سورة عادیات کې زجر ذکر کړی و د کوم کسه؟ د مخالف القرآن. څوک چې د قرآن مخالف دی د هغه دپاره زجر ذکر کړی و. بیا په آخره کې هغه سورت کې د هغه مخالف القرآن ته تخویف ذکر کړی و په آخره کې. نو اوس په دې سورت کې د هغې تفصیل ذکر کوي، تفصیل د هغه مخالف القرآن چې کوم دی د هغې دپاره تفصیلي تخویف اخروي ذکر کوي. نو دا د هغه مخکې صورت سره ربط دی. په دې صورت کې دعوه ده تخویف اخروي دی پکې، د ذکر احوال القیامه. تخویف اخروي پکې دی په احوال د بیانولو د قیامت کې. هیبتونه پکې الله رب ذکر کړي دي، د قیامت هیبتونه، د سخت ورځ ده، د هیبتي ورځ ده. او داول هیبت د قیامت ذکر کړی دی په چه شي باندې؟ باسمائها، په نومونو باندې، د نومونو د قیامت چې هغه قارعه ده. درې کرتبې دا نومونه د قیامت ذکر کړي ده، هیبت القارعه وما ادراک ما القارعه. نو درې کرتبې چې کوم دی
دا ذکر کړی دی. نو اول ذکر د هیبت د قیامت ذکر کړی دی، بیا اسماءها په نومونو د هغې سره، بیا دویم بقیامها په قایمېدلو د قیامت سره، چې قیامت به قایم شي. نو چې کله قیامت قایم شي نو په انسانانو باندې به کوم هیبت راځي؟ سخت هیبت به راځي په انسانانو باندې، هیبتي حالات به په دغه وخت کې. نو دویم بقیامها، او دریم هیبت دی په میزان سره، بجزائن بالمیزان، چې وزن به وکړی شي د خلکو د عملونو، دا به کیږي. نو هیبت یې ذکر کړی دی په چی سره؟ په میزان سره، په وزن سره. دی دریم هیبت دی. څلورم هیبت یې ذکر کړی دی په جزا الاعمال سره، چې کله میزان ودرېدو نو هلته به څه کیږي؟ انسانانو ته به د جزا ورکول کیږي د هغې د عملونو، هر انسان اعمال به تلل کیږي. نو د هغې نو څلورم هیبت چی شو؟ جزا بالاعمال، د عملونو جزا او سزا شته دی، د هر عمل جزا هم شته او سزا هم شته. وړوکې صورت دی، یوه کوټه صورت دی، لیکن ډېره لویه موضوع پکې پرته ده. لویه موضوع پکې ده، بنده آخرت ته متوجه کوي چې وګوره دومره سخته ورځ را روانه ده، د هیبت ورځ را روانه ده، د دې لپاره تیاری وکړه، دې ته متوجه شه. وړوکې صورت دی، خو انسان د آخرت ته متوجه کوي. بیا دا جزا په اعمالو سره څه شی ده؟ یه جزا د اعمالو یو دا ده چې عیشة الرادية، انسان به په عیشة الرادية کې وي. او بل جزا د اعمال څه شی دی؟ امه هاویا، یعنی جنت او جهنم دواړو تذکره پکې رچېږي. د اعمالو چې کله وزن وشو نو بعضې کسان به جنت ته ځي او بعضې کسان به جهنم ته ځي. دی ورسره کوي. نو حاصل د صورت څه شی شو؟ حاصل د صورت دا شو چې د قیامت د ورځې نه وېرېږه، د قیامت د ورځې نه وېرېږه، ځکه چې دا څلور خبرې ستا مخې ته را روانې دي. څلور خبرې. اول کومه خبره شوله؟ چې قاریه را روانه ده، سخته ورځ ده، دا اول هیبت شو. دویم هیبت دا ده چې دا به قایمېږي، او دا چې قایمېږي نو به څومره سخت حالات دي. کوم انسانان چې ژوندي او دا حالات دي، دا خو به ډېره سخت هیبت حالات دي، نو دا ستا مخې ته را روان دي. دریم دا چې میزان به ودرولې کېږي، والوزن یومئذ الحق، نو په هغه ورځ به تله د میزان کې ودرېږي، دا را روان دي. او دریم دا چې عملونه به وزن کېږي، اعمالو جزا او سزا به. نو حاصل صورت دا شو چې قیامت د ورځې نه وېرېږه، ورځ د آخرت را په یاد کړه، ځکه چې دا څلور خبرې ستا مخې ته را روانې دي، او هیبتي ورځ ده. دا دې صورت خلاصه وه. بسم الله الرحمن الرحیم. په نوم د الله چې بادشاهي ده، د یوم الحساب، د هغه دپاره رحمان دې بیان کړي دي ویره د قاریا پورو پورو بندګانو ته. نو رحمان دې بیان کړي دي ویره، بیان کړي د ویره د قاریه چاته ټول خپلو بندګانو ته. رحیم دې دوستانې خاص کړي دي په ثقل د میزان سره، په ورځ د ماشر باندې. رحیم دې دوستانې خاص کړي دي په ثقل د میزان باندې، په ورځ د ماشر باندې. القارعه ما القارعه، هغه ورځ چې ټکونکې ده یا ټنګونکې ده. مل قارعه چې شټنګي د انسان زړونه بټنګي، کله د انسان زړونه بدرسيږي په ورځ باندې. مل قارعه اوس د ورځې د هیبت دپاره ذکر کوي، د دغه ورځ د هیبت دپاره بیا ذکر کوي. مل قارعه څه شی ده؟ دغه ټنګونکې ورځ څه شی ده؟ دغه د هیبتي ورځ. وما ادراک، او تاته څه معلومه ده؟ مل قارعه. او ای پیغمبره، څه پوهه کړې ته چې څه شی ده؟ دغه ټنګونکې ورځ، دغه هیبتي ورځ. اوس هغه ورځ، یوم هغه ورځ، یکون الناس، چې شي به دا کل فراش المبسوط پشان د چی شي؟ کل فراش المبسوط پشان د پتنګانو خورو ورو. القارعه یوم وما ادراک ما القارعه، هیبتي ورځ ده، د انسانانو دا زړونه به درسېږي. څنګه به کېږي؟ اذا السماء انشقت، اسمان به وشلېږي که نه، او ستوري به بې نوري شي، دا ستوري به راولویږي. داسې یو هیبتي ورځ ده، ستوري به مات شي او خواره واره به شي. کلا اذا دکت الارض دکا دکا، ځمکه باندې به زلزله راشي، د یو ټکان د پاسه به بل ټکان راځي. داسې به دا ځمکه به زلزله، اذا زلزلت الارض زلزالها، ځمکه به وخوځول شي سخته په خوځولو سره، غرونه به ریزه ریزه شي. ويزروها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا امتا، بلکې یو اوار به شي دا میدان،
دا هیبتي حالات چې دا برش ندی ته سخت आवाज ویل کیږي په انتحال او په انتهایی سختی سره به دا په سخت سره غوټه کولی شي ندی ته ویل کیږي. وما ادراک ما القارعه، او دا ته ګوسره بیر عالمین د ډېر د هیبت د وجې نه او د عظمت د وجې نه د دې ورځې د ډېر هیبت او د عظمت د وجې نه به یې کوي چې یعنې دا ورځ ډېره هیبتناکه ده او ډېر عظمت لري. نو که ستا په زړه کې د دې بیان که تا ته د دې بیان هم وشي نو ستا په زړه کې به دا واقع نه شي، ځکه چې دا دومره هیبتي ورځ ده که تا ته بیان وشي نو ستا په زړه کې به واقع نه شي چې دا څنګه حالات دي. کل فراشل مخصوص خواره وره پتنګان دې سره تشبیه ورکړې ده. پتنګانو سره ولې تشبیه ورکړې ده؟ اول دا چې په دې کې تساقطق دی، یعنې لکه د پتنګان عادت داری چې دا په یو ځای باندې راجمه شي ټول، او د پتنګانو کې عادت داری چې ځان اور ته رسوي، په خپله د آتش ته ځان رسوي او په اور کې ځان سوځوي دې ورځي. نو په دغه ورځ به د انسانانو هم څه شی کېږي؟ هغه ناکار انسانان هغه به د جهنم ته د دې پتنګانو په شان ور روان وي او دې اور ته ور غورځېږي. دې سره تشبیه ورکړې ده، ناکار انسانان به د جهنم ته ور غورځولی شي. دې به تشبیه په دې سره ورکړې ده چې په ذلت کې به دا خلک پراته وي، کمزوري به وي، لکه د پتنګانو په شان به ډېر عاجز وي، کمزوري به وي. پتنګ دی یو داسې چینجی ده چې وزرې لري، پروانه د یو قسم پروانه چې دا یو قسم چینجی ده وزرې لري، نو دا زیات راجمه کېږي، اکثر د چراغونو ته راجمه کېږي او اکثر داسې اور چې شته هغه ځای کې راجمه کېږي. کمزوري دی ډېر سخت، کله چې ډېر رایوزی شي نو بیا پکې ډېر مرم شي، د دې د وجې نه چې قویت ډېر نه لري تقوي نه لري، نو هلته راجمه شي زیات، یو ځای ته ټول راجمه کېږي. نو په دغه وخت کې به همدا کاري چې د آدم علیه السلام له وخت نه تر اخري انسان پورې به تمام انسانان راجمه کېږي، تمام انسانان به د یو ځای کې راجمه کېږي. نو په دغه وخت کې به دا انسانان ټول یو ځای کې راجمه شي، او داسې به وي لکه بې هوشه، یا به داسې وي لکه نشه چې کړي داسې حالات کې وي. نو پتنګانو په شان به په یو حالت کې راجمه شوي، نو ځکه تشبیه ورکړې ده پتنګانو په شان. بل دا ډېر کمزوری دی، په دې پتنګانو په شان به داسې کمزوری او ضعیفه به وي د انسانان په دغه وخت کې چې کله راجمه شوي دا وي. نو بلې دا دی چې په کثرت سره انتشار کې دی، یعنی ډېر به وي، لکه پتنګان چې څنګه ډیوې ته ټول راجمه شي یا یو چراغ ته ټول راجمه شي خواره واره. نو د ډېرې دغه د وجې نه الله رب العزت د پتنګانو سره تشبیه ورکړې ده. دوی به د قبرونو نه راپاسېږي، نو کله چې قبرونو نه راپاسېږي نو په شان د پتنګانو به وي، ټول انسانان به داسې یو ځای کې راجمه شوي او په دې یو ځای کې به وي. نو بیا به دا ملایک د انسانانو بې چل نه ورځي چې کوم خوا لاړ شي، نو د پتنګانو په شان به څوک داسې الوځي او څوک به داسې الوځي، څوک به ښي طرف ته ځي او څوک به چپ طرف ته ځي، لار به د انسانانو ورکې شو په دغه وخت کې موږ کوم طرف ته لاړ شو. نو کله چې د قبرونو نه راپاسېږي نو بیا په دغه وخت کې دا ملایک به دې خلکو ته لار وبښي. ملایک ورته وایي چې داسې د حشر میدان نه داسې روان شي، نو بیا به دا انسانان د حشر میدان ته روان شي. نو څنګه به روان شي؟ یخرجون من الاجداث کانهم جراد منتشر، بیا به د ملخانو په شان دي شي. ملخانو کې به دا یو عدد دي چې هغه یو طرف ته ځي، نو بیا به د ملخانو په شان دي د حشر میدان ته روان شي. ملایک ورته لار وبښي، لار به ته ورکړي چې کوم طرف ته لاړ شو. نو بیا به ته را ملایک وایي چې داسې د حشر میدان دې طرف ته، تاسو دې طرف ته روان شي. نو بیا به د ملخانو په شان په یو طرف باندې روان شي او د حشر میدان ته به ورځي. نو بیا به درې قسمه حالات دي، خلک به په درې قسمه حالاتو سره ځي. یو قسم به هغه انسانان دي چې هغه نیک انسانان دي، نیک انسانان خو چې کله د قبرونو نه راپاڅېږي هغه ډېر مطمئن وي، ډېر مطمئن وي، دغه حال بیا نه وي لکه دا څنګه چې موږ ذکر کړل، بلکې نیک انسانان چې د قبرونو نه راپاڅېږي به ډېر مطمئن وي. بیا چې هغه د حشر میدان نه ورځي نو درې قسمه حالات به وي. یو قسم هغه انسانان دي، نیک انسانان چې هغه په سورلۍ باندې ناست وي د حشر میدان ته به روان وي، او یو قسم هغه انسانان دي چې هغه به پیدل را روان وي او د حشر میدان ته به روان وي پیدل، او درېیم قسم هغه انسانان دي چې هغه به په دې خپلو اندامونو سره خوییږي، ځان به خوی کوي او د حشر میدان ته به روان وي تلی به نه شي. بیا به څنګه ډلې ډلې به را روان وي، هر کس به د خپلې هغه ډلې سره روان وي، ظالم به ظالم سره روان وي او هغه ګناه مطابق چې کوم انسان سره برابر او د هغه ډلې سره به را روان وي او د حشر میدان ته به ځای کیږي. نو بیا الله زو فرمایي وتكون الجبال كالعهن، اوس د فنا ذکر کوي کنه. فنا کې څه شو؟ یو به دا چې انسانان به الوزي کل فراش مبسوس په شان د غرو ورو پتنګ، وتكون الجبال كالعهن المنفوش، او شو به دا غرونه د وړې په شان دي، هغه وړې چې ډانډت شوي. یو قسم اده ده ډانډت ورته ویل کیږي پومبا، د پومبا په هغې باندې چې کله وویل شي نو سې ریزه ریزه شي، نو دا غرونه به همدشي شي او رنګینې ریزه به شي، لکه بعضې مالوچو چې هغه د پومبه چې سپین سره قسمه قسم دي، نو دا غرونه چې کوم دي په دې غرونو کې بیا رنګین رنګین غرونه شته، هر قسم غرونه دي. نو کله چې دا ریزه ریزه شي نو بیا به دا نتیجه به داسې بل شانتي مختلف قسمونه به شي، لکه د دغه په شانتي. نو وتكون الجبال كالعهن المنفوش،
نو په دغه کې دا غرونه به شي، دا غرونه به د شي په شان درې پنبې د دانل کړې شوي او رنګارنګ وي. نو اوس په دې ځای کې الله روزو د اعمالو حساب ذکر کوي. څه شی کوي د اعمالو حساب؟ څه شی دی د اعمالو حساب؟ دا دی فاما من ثقلت موازینه، د چا چې درنه شوله دغه وزن ترازو دی درون شو. فاما من، د هغه چا چې ثقلت درنه شوله ثقیله شوله موازینه یعنی ترازو د هغه. نو کله د انسان په کوم وخت کې به دا موازینه درنیږي؟ تله د میزان دا ترازو په کوم وخت کې درنیږي؟ به سبب توحید او اتباع رسول. د انسان موازنه وزن دا ترازو چې کله درنیږي دا په هغه وخت کېږي به سبب توحید او اتباع رسول، په دې باندې به کېږي. نو دلته دا ډېر کسان به دا په دغه ورځ باندې چې ډېر عملونه به راوړي، حج به م راوړي و دا حج مې کړی دی، عمره به راوړي و دا عمره مې کړې ده، یو کس به راشي روژې به راوړي، منځونه به راوړي، خیراتونه صدقې به راوړي، لیکن په تله د میزان کې چې واشي وزن به نه وي، وزن به سپک وخېږي، بالکل به وزن نه وي، مؤمنان به وي. نو هغه کوم کسان دي؟ هغه کسان دي چې په هغه کې څه شی د خپل عمل کې څه شی شرک او بدعت به کی، مخالفت الرسول به کی. نو کله چې په عمل کې رسول سره کم عمل یې کم عمل، د قیامت پر ورځ به انسان راشي کم عمل به راوړي او هغه به په دې ترازو کې واچي، نو هغه به وزن باندې ډېره درنه وخېږي. وجه دا ده چې په هغه کې به څه شی اخلاص به کی، اخلاص به کی او اتباع رسول به کی. او یو کس به عمل راوړي، روژې به یې، منځونه به یې، زکاتونه هر شی به کی، لیکن اخلاص به پکې موجود نه وي. نو دغه د اخلاص په وجه باندې به هغه په ترازو کې به د هغه هېڅ وزن نه وي. نو څه شی به کی؟ د خپلو عملونو کې وزن پیدا کړه، خپلو عملونو کې وزن پیدا کړه. په دې دنیا کې وزن څنګه پیدا کیږي؟ هغه پیدا کیږي په اتباع د رسول کې، په تابعداري د رسول کې، چې هر عمل کې په هغه کې به اخلاص موجود وي. اخلاص سره دا د هر عمل لپاره شرط دی، اخلاص او اتباع رسول چې هغه د پیغمبر په طریقه باندې. بدعت چې پکې، شرک چې پکې، او هغه عمل کې اخلاص موجود نه و، ریا پکې وه، عادتن و رسم او رواجونو، نو هغه عمل که د قیامت پر ورځ باندې راورستلی شي، نو هغې به ترازو کې به هېڅ قسمه حیثیت نه وي. نو فاما من ثقلت موازینه، د هغه کس چې درنه شوله، ثقلت درنه شوله، وزنداره شوله موازینه، ترازو د هغه، فهو فی عیشه راضیه، نو هغه به په څه شي کې ژوند، په خوشحاله ژوند کې به وي، نو هغه په ژوند خوشحاله کې وي. و اما من خفت موازینه، هغه څوک چې سپکه شوله وزن د هغه وزن، دا وزن سپک شو، نو په دغه وخت کې چې چا وزن سپک شو، دا ډېر سخت حالات دی. په دغه ورځ باندې ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه، یا رسول الله، موږ به تا ته یادیږو د قیامت په ورځ باندې. هغې ورته وویل چې درې ورځې کې زه تا نه شم یادولی عائشه، یو هغه وخت باندې کله چې عملنامې تقسیمېږي، او یو په هغه وخت کې کله چې عند الصراط، کله چې پولیس صراط ودرولی شي، نو بیا به زه تاسو نه شم یادولی. او کله چې د عملونو وزن کېږي، د عملونو وزن، وزن د عملونو کېږي، نو په هغه وخت کې به زه تا نه شم یادولی. دغه ډېر سخت حالات دي چې انسانانو عملونه وزن کېږي. هر انسان به د خپل عمل متوجه وي، او بهترین عمل د انسان څه شی؟ وزندار عمل. تمام عملونو کې د حدیث به تاسو اورېدلی چې وزندار عمل سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم، دا ذکر یو دغه ذکر اذکار دي چې دا په متره د میزان کې به ډېر درانه وخېږي. چا د دې سره دا زبه د عادت وه او همیشه دا زبان دغه ذکر یې کو. او بل یو وزندار عمل، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، هغه څه شی دی؟ هغه انسان چې حسن الخلق، ښه اخلاق لري. دا به په تله د میزان کې چې کوم دی، په ترازو د میزان کې وزندار عمل به دی، وزندار عمل به دی. نو دې د وجه نه الله فرمایي چې چا عمل په دغه وخت په وزن کې کم وخته، نو څه شی به د هغه لپاره؟ په امه هاویه. نو د هغه لپاره به څه شی دی؟ د هغه لپاره واپسي د چرته هاویه ده. هاویه دا جهنم نه یو کنده راغې ته هاویه ویل کیږي. د جهنم یو نوم دی، د جهنم ډېر نومونه دي، یو نوم یې هاویه دی. نو دغه انسان به بې هاویه ته راشي. څنګه به ویل کیږي؟ په امه هاویه. دا انسان به د خپو نه ونیولی شي او د سر طرفه په هغې کې اخکدلی ارته ویل کیږي، د سر د طرفه، د خپو نه به انسان ونیولی شي او د سر د طرفه په هغې کې اچولی کیږي، نو دې ته هاویه ویل کیږي. امه امه دې ته ویل کیږي، څنګه چې دا ماشوم د خپلې مور ته رجوع کوي امه. نو دغه شان به دغه انسان چې د عملونه په وزن کې کم وخېږي، دا به دغه هویه ته رجوع کوي او هي هویه ته به راځي. وما ادراک ما هي، نو ستا ته څه معلوم دی؟ ته څه پوهه کړې پیغمبره چې دا څه شی دی؟ نو الله روزه چې کله داسې ووایي چې وما ادراک ما هي، وما ادراک چې کله قرآن کې راشي، نو وروسته په دې باندې پوه شي چې رب العالمین په تشریح پخپله کړې ده. نو بیا د هغې نه بعد الله روزه د هغې تشریح کړې ده شی ده چې الله روزه فرمایي نارون حامیه، چې هغه سخت او ګرم اور دی. نارون حامیه، سخت ګرم اور دی.
حدیث امام بخاری کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای تاسو د اور چې دا تاسو بلو کوم انسانان چې په دنیا کې دا کوم اور بلوي وای دا هغه د جهنم د اور نه او یایمه برخه ده او یایمه برخه ده نه شپېته چې کوم دی هغه د جهنم اور د دې نه زیات چې کوم دی په درجه حرارت کې زیات دی نو یو صحابي عرض وکړه چې یا رسول الله نو دغه د عذاب دپاره کافي دی که نه دغه یو درجه کوم چې په دنیا کې اور دی دا خو هم ډېر سخت اور دی او ډېر شدت لري انسان ورته نشي ټینګېدلی انسان یې نشي برداشت کولی چې دا هم د عذاب دپاره کافي دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمویل چې نه بلکې د جهنم اور په ده باندې نه شپېته درجې زیات چې کوم دی په دې باندې غالبه دی د هغې نه زیات ګرم دی د دنیا د دې اور نه د دې د وجې نه دې ته متوجه کېدل پکار دی زما عزتمندو د خپلو عملونو کې اخلاص راپیدا کول دي الله رضد دې مونږ تاسو له دغه اورنه محفوظ وساتي الله رضد دې مونږ تاسو له دې نه بچ وساتي په دې کې نو درې قسمه کسان د قیامت په ورځ باندې به راځي نو قدرته رحمت الله علیه فرمایي لأن یهوي فيها على أم رأسه چې دا چې انسان به د انسان به د سر د طرفه په دې جهنم کې هوې کې اچولې کېږي یو دا بل دا چې په دې کې به درې قسمه خلک د قیامت په ورځ باندې به راشي یو قسم خو هغه خلک دي چې د هغې دا نیک عملونه چې دي نیک دا زیات شي او ګناهونه یې کم شي چې ته ورک شي نیک عملونه زیات شو نیک انسانان چې راشي الله رضد دې مونږ تاسو دغه نیک انسانانو کې حساب کړي چې کله د میزان ولګېږي او په دې کې دا عملونه وزن کېږي دا ګناهونه پکې ورک شي او نیک عمل یې زیات شي دا کوم انسان دی دا به بي حساب بي کتابه جنت ته ځي جنت ته به داخل شي دویم هغه انسان چې د هغه ګناهونه او نیکۍ دا یو برابر شي یو طرف ته وکتل ګناهونه هم یو برابر شو نیکۍ هم یو برابر دي د دې حساب سره به د دې انسان سره به حساب کېږي لیکن حساب یسیره اسان حساب به ورسره وشي ده سره به هم دلوشي دریم هغه انسان دی نیکۍ کمې شو ګناهونه زیات شو یو قسم هغه دی چې بالکل تمام ګناهونه دي نو هغه به جهنم دی راغسې یو قسم هغه دی لیکن نیکۍ شته دی ګناهونه لږ زیات شو نو د هغه دپاره به دوه خبرې دي یو خدای چې الله روزت به د ده دپاره سفارش پیدا کړي د ده به سفارش وشي یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هغه شفاعت وکړي یو داسې سفارشي به د هغه دپاره پیدا شي لکه څنګه شهیدان چې سفارش کوي او نور قارن هغې چې سفارش کوي نو داسې سفارشي به پیدا شي او یا دا چې هغې ته به عذاب ورکول کېږي د عذاب مستحق به شي نو درې قسمه عملونه به د انسانان وزن کېږي نو الله روزت دې مونږ تاسو په هغه نیکانو کې حساب کړي القارعة ما القارعة هغه ورځ چې ټکوونکي دا زړونه لرا خوځوونکي دا زړونه لرا د ډېر هیبت نه ملقارعة د دې ورځې اوسه هیبت ذکر کوي ملقارعة څه ده هغه خوځوونکي د زړونه لرا ټکوونکي دور ټکوونکي ورځ و ما ادراک ملقارعة څه شي ته پوه کړی چې څه شي ده هغه ټنګوونکي یوم ته یوم یکون الناس کالفراش المبثوث په هغه ورځ باندې چې شي به دا خلک په شان د پتنګانو خورو ورو وتكون الجبال كالعهن المنفوش او شبه دا غرونه په شان د وړۍ دغه ډندې تکړې شوي فاما من ثقلت موازینه اوس دې نه د عمل حساب د هغه چا چې وز په هغه چا چې درانه شول موازنه عملونه د په تله د میزان کې په وفی عیشت الرادیا تله د عملونه درانه شول په چش باندې په سبب د توحید باندې او په اتباع د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې په وفی عیشت الرادیا نو دا انسان په جنت کې خوشاله وي بس خوشاله جن کې وي خوشاله جن چرته لري جنت کې لري هلته به خوشاله وي و اما من خفت موازینه او دا چا چې سپک شولا تله د ده موازینه او دا عملونه د ده عملونه د ده په چیش باندې په سبب د شرک او د بدعت او په مخالفت رسول باندې نو بیا به چیش شي په امه هاویا نو د ده واپسی د به هاویې تا هاویې د کندر جهنم ده و ما ادراک ماهیا او تا تاسو معلومه رچ ده هاویې چې شه ده نارون حامیا و ډیر سخت ګرم اور ده ما نه راځي دا مليزه